بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و صبح بخیر خدمت شما بیننده تلویزیون آریانا. خدا کنه جور و صحتمند باشین. بخش صدای شما سو باز هم شفیق عمری در خدمت شما حضور دارم. امیدوار هستم تا آخرین لحظات برنامه با ما همراه باشین. امروز سه شنبه است و موضوع برنامه ما در ارتباط به فعالیت های وزارت صحت عامه است. شما از اگر مشکل دارین میتونید با شماره تماس برنامه ما 070-111-4090 تماس بگیرین و مشکلاتتان را به طور زنده با ما شریک بسازین. امروز خوشبختانه جناب دکتر صاحب شرافت زمان سخنگوی وزارت صحت عامه با ما در برنامه حضور دارن که حضورشان خوش آمدید میگم. دکتر صاحب استودیو شی خبرونت بخیر. درزی تمنا سحر مو بخیر خوشاله اوسی. سلامت اوسی. دکتر صاحب مخکې لیچ لار شو خپل پختنه ته یو دوه ستونزې تاسو سره تیرې اونۍ کې شریک کړې وې. کوم په یادې یوې خورکۍ له فراه ولایت نه تماس نیولی و دولتي شفخانو په ارتباط شکایت درلوده او یوې خورکۍ هم په کابل کې له ډاکټر صاحب نه شکایت درلوده چې ډېرې دوا لیکي او معایناتو دا موضوعات د هغې په ارتباط تاسو څه وکړه؟ بلکل کوم یو تیر موضوعات چې ول هغه ټول تقریبا 45 موضوعات ول دوی ډیر زیات مهم ول چې موږ قوانینو بررسی له مسؤلینو سره شریک دغه تر څنګه کوم یو چې ولایتي ستونزه ول د ولایت همانګي له مسؤلینو سره مشارک کړی ده ان شاء الله امید ده چې یو ښه فیډبیک به ځان سره ولري. سلامت اوسئ ډاکټر صاحب. که مختصا د ژمی په ارتباط باندې وږیږو ژمی را رسېدلی او ځینې ناروغۍ ډېرې شوي دي، تاسو څه نوي پلانونه نوي تدابیر په لاس کې لرئ؟ له خلکو نه هم څه غوښتنې دي چې هغوی څه تدابیر باید ونیسي تر څو له ځینو ناروغیو نه مخنیوی وشي؟ لومړنۍ خبره خو دا ده چې د افغانستان د هر ولایت موسم اکثریت له نورو سره متفاوت وي. په افغانستان کې دلته د سیزنل ډیزیزز یا د موسمي ناروغیو دا احتمال ډېر زیات وي. اکثریت داسې وي چې کله د اوړي موسم را رسېږي نو په ختیځه سیمه کې هغه ګرم سیمې چې کوم یو د تودوخې والله سیمې دي، په دغه سیمو کې اکثریت د ګرمۍ مربوطه ناروغیو ګراف ډېر زیات لوړېږي. اکثریت دلته د اسهالاتو واقعیت وي، همداسې د ملریا واقعیت و ځینې نورې ناروغۍ وي. کله چې د ژمي موسم را رسېږي بیا زموږ هغه ولایتونه چې ډېری ولایتونه هلته واوره پکې ورېږي او هلته هوا ډېره زیاته سړه وي، د تنفسي سیستم مربوطه ناروغۍ ګراف هلته ډېر زیات لوړېږي. په د وروستیو کې هم له موږ سره څومره چې د ارایي که هغه د تنفسي سیستم مربوطه ناروغۍ او د ټوخي واقعات وي، هم د سینه بغل واقعات وي، ځینې نور حاد حالات وي چې ناروغان موږ سره مراجعه کوي، یعنی که ووایو چې شمېره یې میلیونو ته رسېږي. او علت یې هم دا ده چې دلته موسمونه په ناڅاپي شکل باندې چې کله تغییر وکړي ماشومانو ته هغه کوم یو لباس چې وي یا خواړه چې وي یا هغه محیط چې وي، همدا اوسني حالت کې تاسې که چېرته د ښارونو یا د کابل دغه کوم یو هوا یا موسم چې تاسې وګورئ، دا د تنفسي سیستم لپاره ډېر مضر او خطرناکه ده. نو په همدغه اساس باندې موږ وخت په وخت باندې کله چې موسمونه تغییر او تبدیل کوي د رسنیو له لارې یا هم هلته زموږ سیمه ییز چې کوم یو روغتیایي مسؤلین دي د هغوی په توسط باندې روغتي معلومات ولسونو سره شریکو، د دې تر څنګه څومره چې زموږ د معالجي په برخه کې هلته مسؤلیت ده، درمل له وخته ورته لیږل کېږي. هغه سیمې چې هلته واورې ورېږي یا صاب العبور ساحات او لارې لري، په هغه سیمو باندې تقریبا درې یا څلور میاشتې وړاندې موږ درمل ورته لیږو. په وقوي برخه کې دلته ډېر زیات کار ته اړتیا ده، ځکه بدبختانه چې اکثریت څومره چې ناروغان موږ سره مراجعه کوي، په دې کې که ووایو چې د 50 سلنه څخه پورته هغه ناروغان دي چې هغوی هفته دوه هفتې یا درې هفتې په کور کې پرې باندې خپل کورنۍ ته تداوی کړی وي، د هغه څخه وروسته روغتیایي مرکز ته مراجعه کوي. نو همدغه څه وي چې په افغانستان کې اکثریت د سینه بغل له کبله یا نمونیا چې موږ ورته وي د هغه له کبله د مړینې شمېره هم پورته وي. نو زموږ توصیه دا ده او د ستاسې تلویزیون په توسط باندې ولسونو ته مو پیغام دا ده، کله چې په دغسې موسمونو کې په دغسې حالاتو کې د هغوی ماشومان سینه بغل کېږي یا تنفسي سیستم مربوطه ناروغۍ لري، په لومړي سر کې باید دوی روغتیایي مرکز ته مراجعه وکړي، ځکه یو ډاکټر ښه کولی شي چې د هغه د ناروغۍ هغه درجه او وضعیت هغه تشخیص کې او د هغه څخه وروسته درملنه ورته وکړي. که چېرته موږ اونۍ یا دوه اونۍ په یو وړوکي ماشوم باندې په کور کې تېروو نو دا بیا ډېره خطرناکه ثابتېدلی شي. سلامت اوسئ ډاکټر صاحب. تاسو د خدماتو په اړه باندې اشاره وکړه، کوم خدمات په دولتي شفخانو یا دولتي مرکزونو کې وړیا دي؟ او منظور مې هم په مرکز کې دي هم غیر مرکزي شفخانو؟ ګوري څومره چې زموږ د اطراف کلینیکونه دي یا روغتیایي مراکز دي، په هغه ټولو کې روغتیایي خدمات وړیا دي. دوی کولی شي هلته بدون د فیسه خپل ناروغ په ډاکټر باندې هم معاینه کړي، همداسې لابراتواري معاینات هم په وړیا شکل سره کولی شي. کوم درمل چې هلته په سیسټم کې موجود دي، هلته دوی سره په سټاک کې موجود دي، هغه هم په خدمت کې دي. همداسې په داخل کې دلته زموږ سره چې په مرکز کې کوم یو تخصصي او ثالثي روغتونونه دي، په هغه کې اکثریت زموږ روغتیایي خدمات وړیا دي. سلامت اوسئ ډاکټر صاحب. لاړ بشو د اړیکو په لور، اړیکې به ونیسو انشاءالله، بس ته به بیا دوام ورکړو. میریم به طرف تماسا ببینیم کدام بیننده مریخت تلیفون است و چه مشکل داره. بله بفرمایید.
بله بله سلام علیکم صبح شما بخیر. جلد خوبت ساعت خوبت جانتان جورست در رابطه با این مسئله تیوی سک نه امروز. بله سیز بفرمایم برادر چه مشکل داره؟ برادر این مردم هم میبینه که زندگیشان خراب است، همین دکترها چیزشان دوایشان بسیار قیمت نوشته میکنن، خصوصا همین کلینیک های گیایی که در ارزان قیمت است، در کارت پروان است یا مثلا در جاده میوند است، اینا بیخی تجارت گرفتن سر سرنوشت مردم افغانستان. نیده یک مراقبت کنن دمی ارزان قیمت از پل چرخی بیایی طرف خود ارزان قیمت از طرف پل چرخی. یعنی میجه یک کلینیک است بنام نامش هم مجاز منده دکتر نقیب است، سی چار نفر هستن، هر نقصه میتن به مردم 14,000، 13,000، 12,000، 8,000، 6,000، 2,000. باز وقتی که خودیش سعید میکنی خودیش پاکستانی دوا پاکستانی صرف دوای ترکیبی. بله درست، متاسفانه تماس قطع شد. دکتر صاحب فکر کنم پختنم وقت شده. عمومی موضوع دلتا داره چی دورور دی ارزان قیمت دی ساحی دی روختی پلانو چکمی والتا روختی پرسونل دا اغوی خصوصی روختی کتنزیل ردی غیز خش شکایت درلو دا دیدی لپارا اسلامی مرد چکل حاکم شو لمرنه کار دیام روختی وزارت داو چی مگو کولی شو دی نرخونو کنترولو کو کاغا پر روختی خدماتو که دا کاغا دی درمالو دی برخی دا نور داسی خدمات چی دلتا ورانده که گی درمالو برخ خوز دوا و غذا اداری مربوط دا چی اغوی دی اغوی کوالیتی کنترول او دی اغوی دی قیمتونو کنترول کبی دیدی ترسنگ زمک چی سمرا روختی مراکز دی پاغ برخ بانی مک کار کو دا ورستوی که تقریبا تیره و نزمک دی کابل دی طول و خصوصی روختونو دی مسئولینو سر مجلس دلو دا دیام روختی وزارت رهبری په خپل په دغه مجلس کې شتون درلوده. موږ د درجه بندی یو مرحله په تیر کال کې را پیل کړی و چې لله الحمد خوشبختانه اوس د کابل ټول روغتیایي مراکز درجه بندی شول. اوس موږ ورته نرخنامې جوړې کړې دي، د دوی سره مجلس وکړ چې تاسې څه غوښتنې دي. موږ خو چې کومه نتیجه لرو هغه نتیجه له موږ سره دا موجوده ده او موږ غواړو چې ولسونو سره شریکه کړو چې هر روغتون چې هغه څومره معیارات برابر کړي دي او د همغې معیاراتو په اساس باندې هغوی ته یو ګرید یا درجه ورکړو، نو په همغې اساس باندې به ولسونو سره ټولو سره نرخونه هم شریک شي، که د هغه څخه وروسته بیا څوک سر غړاوی کوي انشاءالله قانوني برخورد به ورسره کیږي. سلامت تو سي ډاکټر صاحب، یوه بله ستونزه چې ډېر پخوانه دا مسله مروج ده په افغانستان کې، بې له نقصې نه دوا ورکول کیږي په درملتونونو کې، نو ستاسو نظر په دې کې څه څومره خطرناک تمامېدلی شي او تاسو په دې عرصه کې څه فعالیتونه کړي؟ په دغه برخه کې موږ تقریبا څو کنفرنسونه دایر کړل د دې لپاره چې روغتیا پالانو ته هم پوهاوی وشي، همداسې د درملتونونو مالکانو ته هم او ولسونو ته هم. دا ډېر زیات خطري حالت ده که چېرته یو څوک په خپل سر باندې درمل اخلي، هغه په ډوز باندې نه پوهېږي چې د ماشوم ته څومره ډوز زه ورکړم، څومره ورته اړتیا ده، همداسې په دې باندې نه پوهېږي چې دغه ماشوم د دغې درملو ته اړتیا لري که نه لري، یا خپل یو څوک په کور کې ده هغه دې ته اړتیا لري که نه لري. همدغه علتونه چې بدبختانه په افغانستان کې او زموږ د ګاونډیو هیوادونو کې هم دغه حالت روان ده چې بدبختانه نن سبا د انټي بایوټیک په وړاندې یا د میکروب ضد درملو په وړاندې باندې مقاومت زیات شوی ده. داسې حالت ته اوس رسېدلی دي، اکثریت تاسې به اورېدلي وي کوم یو زموږ دوستان هیوادوال چې په کورونو کې دا پیغام وري و په دغه ماشوم باندې شربت کار نه کوي، پیچکاری موږ ورته کوو، ستنې دوی ورته وي، زرقي دوا ورته ورکوي. علت یې دا وي چې دوی په خپل سر باندې بار بار ورته کله یو ډول انټي بایوټیک واخلي، کله ورته بل ډول انټي بایوټیک واخلي، نو دغه د انسان دی وجود چې کوم یو هغه دفاعي سیستم دی، ایمیونیټي ده، دا څنګه کیږي چې دلته که میکروب په داخل دی وجود کې هم دا ورسره مقاوم کیږي، ځکه هغه ډوز په کافي اندازه ورته ورنه کول شي یا درمل ورته په سمه توګه ورنه کول شي، بل تشخیص سم نه وي شوی چې د دغې میکروب لپاره کوم ډول درملو ته اړتیا ده. همدا علت ده چې بدبختانه اوس وړوکي ماشومان وي هغه د ډېر یعنی بېلابېلو انټي بایوټیکو سره مقاومت لري، هغه نو دا ډېر خطري حالت ده. کېدای شي چې موږ په آینده کې په افغانستان کې داسې حالت ولرو چې که خدای نخواسته دا حالت دوام چې بیا به اکثریت ناروغان په انټي بایوټیکو باندې نه ښه کیږي، نو دا د دوی د ماشومانو سره ظلم ده او د کورنۍ څخه هم زموږ غوښتنه همدا ده. د یو ښه فرصت ده چې دا پیغام ټولو ولسونو ته موږ ورسو شي، د خپلو ماشومانو باندې که تاسې رحم کوئ نو کوشش وکړئ چې اول تاسې د اورل درملو یا هغه د خولې لارې چې کوم درمل دي په هغه باندې دوی استفاده ورڅخه وکړي، تر څو که چېرته دوه درې ورځې ناروغي غځېږي هم خو ناروغ به یې ښه شي. که چېرته موږ دوامدار داسې په یو ورځ یو ډول درمل ورکوو، په بل ورځ بل ډول درمل ورکوو، دا دوی د آینده لپاره هم ښه نه دي. دوی پښتورګي هم او د دوی کوم یو چې په داخل دی وجود کې کوم اعضا او ارګانونه دي هغه هم دومره نه اماده شوي چې هغه د داسې بېلابېلو درملو سره مقاومت وکړي، هغه سره ځان اډجسټ کړي، نو دا دوی د ماشومانو لپاره دوی د کورنۍ د غړو لپاره خطري دي. نو بیا هم موږ به انشاءالله په بېلابېلو وختونو کې ځینې کنفرنسونه بیا هم دایر کړو. موږ خو همداره چې ولسونو ته عامه پوهاوی وشي که چېرته دوی غواړي چې په آینده کې ماشومانو د کورنۍ غړي د زیاتو خطرونو سره مخ نه شي، نو هغوی باید د خپل سر درملو د استفادې څخه مخنیوی وکړي. سلامت اوسئ، لاړ به شو بل اړیکه به ونیسو.
ببینیم کدام بنده ما روی خط است. بله بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم سلام مهربانی برادر، صبح شما بخیر. دکتر صاحب دکتر صاحب دکتر صاحب فرافت و مرتضی هستم. بفرمایید صاحب، مشکلتان رو بگین. سلام علیکم مریض. و علیکم سلام. ببخشید ما دکتر صاحب یک سایت داشتیم، ما پار سال در سفخانه شهرزاید آمده بودیم، شماره دکتر صاحب سرانفر زمان هم که خودی ما هست سرکی به ما آمده بود، باز اونجا امره دکتر صاحب ما با تماس کدیم که ما بغلاد آمدیم که ما با اینا دید که دکتر صاحب خوب گرزد که بنسابی دوای شیرین چیتو هست، ولی ما عملیات داریم به دفتر ما وقتی میکرد ما میتونیم بیده اونجا نروغ ما تیاد شو بکنم با پاسوری سایدی و باروسان ما بی دپارتمان بی دورتر دپارتمان داریم مزاق می ما همون میتا جرام میتا بسار پای ما دردی که نصاری مورای کمری ما چراشی سایدی از اگر افلای ما می دستر سایدی کمک کنم که افلای ما بیتی دیگه ما بازم ایتی پا موضوع سوار است سلام کن می راو می را نمیتی جا پا دیگه اومدی تشکر بسیار زیاد تشکر است ماست. دا ورور تقریبا عمری سه تیرزل هم رابطه کرده ولی به ما ورت خبل نمبر هم وار که ورت میل چیز دفتر می هم پوزارت که معلوم ده. تا شکل کابل تراغ لی کشیخ زاید رختون کست است تداوی کی که پبل زه کی انشالله مگ تداوی در تو کو. البته دام ملگری دست سوی تفاهم شود ولی که بغلان که باز مات تداوی ال تو ورشی ویده شد فکر کم نیوروسرجری مربوط یا سبی جراحی مربوط استون زه. نبیا هم کدوم شیر تستون زه لری یادی مگ نور هوادوال پاس سبی جراحی کستون زه لری مگ پولیتونه که هم واردون لر هم داشتی با کابل که هم دشیخ زایت خصوصی و سالیسی رو اختن دوید پواریار دوبل بانی خدمات ورندی که بی که بیا هم شیر تستون زه بیتا سیال تری مسئولیم سر رابی تا کابل شی سلامت و سعی میریم به طرف تماس بعدی ببینیم کدام من نماری خط تلفن است. بله بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم سلام و رحمت الله، صبحتان بخیر. دکتر مطالعه بزرگوار ما دولت غزه تسم تماس شدیم. بفرمایید سر مشکل تان. من شکایت دارم از شفاخانه‌های خصوصی است که نرخ دوای جا با نرخ دوا در بازار سیاه خیلی زیاد تف میکنه تر بید تقریبا 30% 40% او دیگه یا که کسی به سر میگن یا از هر شب 2000 افغانی از مریضا میگیره اید نمی فهم که تقابلون برابر است یا نیست این چیز در تمام شفاخانه‌های از غزنی جیده هم داره. تشکر برادر. من شکایت برای شما کردم که مردم هم بیشتر از اقتصاد خراب است. مرضی هم زیاد شده یا اگر می رکت توجه کنم سلامت تمام نفشت خانه همین به انصافی رو میکنن در خانه همین بله شفخانه خوش بخیر باشین بسیار زیاد تشکر از تماستم دکتر شبگر شده دوا موضوع تاسو ویلی چې مربوط زموږ نه کېږي خو بیا هم تاسو کولی شئ موږ به انشاءالله د غزنی ولایت د مسؤولینو سره د موضوع شریکه کړو هغوی به بررسي وکړي که چېرته په نورو خدماتو کې ستونزه وله نو حتمي به انشاءالله هغوی ورسره قانوني برخورد وکړي البته یوازې ستونزه یې درملو د برخې د اکثریت شکایت چې کېږي او دغه موضوع اوس د دوا غذا ادارې مربوط ده. سلامت اوسئ ډاکټر صاحب، بس هم نیم پاتې نه شي د دواخانو په ارتباط باندې تاسو څومره په دې عرصه کې کنټرول کړی دی چې اکثره دواخانې والا چې صرف جواز د دوا ورکول لري ولې هغو له ځان نه ډاکټر جوړ کړی خلکو ته دواګانې ویشي او معاینات کوي دغه مسله تر کوم حده پورې تاسو کنټرول کړی ده یا نم ده کنټرول کړی څه پلانونه ورته لرئ؟ د دې څخه وړاندې کله چې د درملتونونو یا د نور عموما د قوانینو بررسۍ زموږ ټیمونو چې هلته کار کوو په همدغه نظارتونو باندې که هغه لابراتوارونه ول روغتیایي مراکز ول یا درملتونونه ول تقریبا موږ په یو کال کې شپږ زر نظارتونه ترسره کړي ول. په دغه کې داسې حالتونه ول چې عمومي مراکز یې وتړل شول که هغه درملتونو یا هم هلته ورسره موجود لابراتوار او یا روغتیایي مرکز و ځینې داسې ول چې هغوی ته تعهد ترېنه واخیستل شو چې بیا به داسې کار نه کوي یا ترېنه داسې یو خط واخیستل شو، یعنې په دغه برخه باندې په کافي اندازه باندې کار شوه. اوس هم فکر کوم د دوا او غذایي ادارې مربوطه ټیمونه په دغه برخه باندې کار کوي او عموم کې زموږ اوس پلان دا ده چې هر هغه څوک چې د معالجې لپاره جواز ونه لري د هغوی روغتیایي کتنځای به تړل کېږي. هغه یوازې درملتون نه ده، اکثریت زموږ ستاسې په اطراف سیمو کې یا هم دلته په نږدې سیمو کې داسې حالتونه مخکې موجود ول چې یا به نرسو یا به هم فارمیسیستو یا به لابراتوار څخه فارغ خو کوله به معالجه، یعنی په خپله برخه کې کار نه کوو. البته دا هر برخه په خپل ځای باندې د احترام او د قدر وړ ده، ځکه موږ لابراتوار والا کوم چې لابراتوار ټیکنیشن دغه ته هم اړتیا لرو، په افغانستان کې فارمیسیست ته هم اړتیا لرو او همداسې نرس ته هم اړتیا لرو. خو بدبختانه چې زموږ مسلکي خلک ځینې وخت د
ځینې شخصي منافعو لپاره هغوی د خپل مسلک څخه وځي او په نورو برخو کې کار پیل کوي. نو دا هم د دوی لپاره دنیوي او اخروی زیان ده او هم چې دا د ولسونو لپاره زیان ده. دې لپاره ان شاء الله زموږ څومره چې د بررسۍ ټیمونه دي وخت په وخت باندې نظارتونه ترسره کوي. مخکې هم یعنې په یو کال کې موږ 6000 نظارتونه ترسره کړي ول او سږ کال هم ان شاء الله چې کال پای ته رسیږي دا ټول معلومات به راجمع کړو ان شاء الله. ان شاء الله سلامت اوسئ. میریم به طرف تماس بعدی ببینیم کدام بنده ما روی خط است. بله بفرمایید. بله سلام. وعلیکم سلام خواهر عزیز، صبحتان بخیر. همچنان صبح شما بخیر. از ولایت فاریاب به تماس شده. بفرمایید مشکلتان رو بگوین خواهر. مشکل من اینست که من سمستر دوی قابلگی هستم در ولایت فاریاب پانتون شخصی. بله سمستر دست ما هفته یک دفعه بار در شفتان خاطر فراغتی میبردن جمعه هم از ما پنج ست افغانی مالیه میگیرن. بله. ما از کجا کنیم فیس پانتون رو بتیم با خرج خود ما را یک همین نفر مانده بود مالیه نگرفه هر حال از همین از ما هم مالیه میگیرن. بله ما از کجا کنیم قدیره در سکتور خصوصی پا خصوصی انستیتور که در ستکر کهی از هر کارامز یکونی مزار کار شما خواهر عزیز در پانتون خصوصی هستین؟ پانتون خصوصی هستیم. بله تشکر بسیار زیاد از تماستان. انشاءالله دکتر صاحب این مورد براتون پاسخ میگه. نیشه فارسی میگن انشاءالله. بخیر باشه. وقتتون بخیر. خواهر عزیز که مشکل داشتن مشکلی هستن که پیش انستیتوت های خصوصی که بودن اگر مربوطی چیز بودن غزنفر بودن یا سکتور خصوصی بودن بدبختانه که بر اینها هیچ کس اجازه سیتاج و یا کاری عملی دوره عملی در شفخانه دولتی اجازه نمی داشت. ولی اسلامی امارت حاکم شد ما یک چیزی جور کردیم که اگر از سکتور خصوصی باشه یا از دولتی باشه محصل هستن از اینمی کشور هستن و یا باید کارهای خود یا کارهای عملی خود در شفخانه دولتی بکنن. بله این 500 افغانی فیس کدام فیسی نیستن که مثلا یه جبری باشه ای با انستیتیوتی مربوطه که در ولایت باشه یا در مرکز باشه با آنها یک تفاهم صورت گرفته. اگر شما یک محصل معرفی میکنین با همین اساس یک فیس باید پرداخت کنین. این برای این نیستن که مثلا صرف با دولت میره یا با مالیه میره مصارف سرشار میشه. مثلا یا کارهای عملی میکنه در لابراتوار میکنه آنجا مواد مصرف میشه. مثلا یا تقریبا یک دیگوار داخله کار میکنه یک دروار جراحی کار میکنه آنجا مواد مصرف میشه سرشان. استاد سر مصروف هستن، استاد سر برش کار میکنه، استاد برش یک چیزی نشان میده، یک پرزنتیشن برش میده. این یک چیزی هستن که یک ناچیز 500 افغانی شروع کنیم ولی به طرف مثبت ما باید فکر بکنیم که پیش از اسلامی هیچ یک شاگردی سکتور خصوصی یا اینستیتوت خصوصی نمیتونست که با شفخانه دولتی بر وجه ستاج عملی رسمی بکنه. و ما یک ماحول یک محیط برش برابر کردیم که از سکتور خصوصی بیایه با شفخانه دولتی و ستاج خود بکنه. یعنی یک کاری مثبت است به مردم افغانستان. ولی بعد وقتانه که مردم افغانستان یک گذر مشکلات اقتصادی داره ما میفهمیم که مشکلات اقتصادی هستند. ولی 500 افغانی اگر ما ماهانه حساب کنیم تقریبا در روزی 15 20 افغانی میایه و در شفخانه دولتی که ستاج میکنه یک چیز مثبت هستن که بر اینها مساعد شده است. بله دکتر صاحب شرافت زمان ډیر زیات مننه له حضور نه مخبرون ته موږ د خبرونه وخت پای ته رسیدلی ډیر زیات مننه چې عزت منو سکور مو ده خلاص خبرون سلامات اوسئ. بنده عزیز بخش صدای شما در اینجا به پایان میرسه. تا برنامه بعدی که ما شفیق عمری در خدمت شما حاضر میشم شما را به خداوند بزرگ و بی‌نیاز میسپارم. ادامه برنامه را بعد از یک وقفه با همکاران ما فراموش نکنین. خدا نگهدارتان.